پاکستانی امنیتی ادارو د محمود خان اڅیګزي پر کور عملیات کړي او یو ساتونکی زندانی کړي. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مرکزی سیکرتر عبدالرحیم زیارتوال وایي چې بیګا ماخوستن مهال د بلوچستان یو شمیر امنیتی ادارو د پاکستان ولسمشرۍ ته نومان محمود خان اڅیګزي پر کور عملیات کړي او یو ساتونکی نیولی دی. اغلی زیارتوال په کوټه کې د محمود خان اڅیګزي پر کور عملیات او تلشی غندلی او لامل په ملي جرګه کې د عمران خان په تړاو د محمود خان اڅیګزي وروستۍ څرګندونې یادې کړي دي. محمود خان اڅیګزي دوه ورځې وړاندې د پاکستان په ملي جرګه کې ویلي وو چې عمران خان د خلکو رایه اخیستې وه او د حکومت لخوا په ټاکنو کې د نوموړي په حق کې درغلی شوي. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند دغه لوړ رتبه سیاستوال زیاته کړې ده چې پاکستانی حاکم حکومت له مختلفو لارو هڅه کوي چې د سیاسونو غږ ټپ کړي. هغه وویل داسې ویل کېږي چې امنیتي ادارو ته دا هدایت هم شوی چې د محمود خان اڅیګزي د کورنۍ غړو ته د مخدره توکو یوه قضیه جوړه کړي. خو بلخوا د بلوچستان د اطلاعاتو لنډمهال وزیر جان اڅیګزي ویلي چې انتظامیه پولیسو د محمود خان اڅیګزي کور ته څیرمه عملیات کړي چې د محمود خان اڅیګزي په کور پورې اړه نه لري. نوموړي ویلي چې د عملیاتو پر مهال د محمود خان اڅیګزي د کورنۍ یو ساتونکي د عملیاتو پر مهال خنډ رامنځته کړی و چې د انتظامیه پولیسو لخوا نیول شوی دی. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند رهبر محمود خان اڅیګزي تېره ورځ د پاکستان د پیپل ګوند د مشر آصف علي زرداري په مقابل کې د پاکستان ولسمشرۍ ته نومان شو. ښاغلی اڅیګزي د پاکستان د تحریک انصاف او د سنی اتحاد او آصف علي زرداري هم د مسلم لیگ نواز ګوند ملاتړ لري. محمود خان اڅیګزي په پاکستان کې یو پښتون ملتپال سیاستوال دی او له بلوچستان صوبې قومي اسمبلۍ ته کامیاب شوی دی. د پاکستان ټول ټاکنې د تېرې میاشتې پر اتمه وشوې چې د شفافیت په اړه د اکثریت ګوندونو سیاسي او مدني فعالانو اندېښنې راپورته شوې وې.